سورت جاسیہ مکی سورت نزولن 65 نمبر 15 پہ تھا پس سورت دخان نا نازل شعر ہے اور ترغیباً 45 نمبر پس سورت دخان نا ددی سورت مقصد ہم آغا دے کم چھے نور سورتون ہو دا ٹول ہو آڑو چھے نفی شرک فی دعا بالعدلت سلاسہ دا ثابت ہے چلائک دبلنے غائبانہ صرف ذات دا اللہ رہے اپا ادری وڑا قسم دلائل بیانی ادا دعویٰ بیان شو ادری زایا سورت حامی مومن کے آت نمبر 14 کے سٹھ کے اور پین سٹھ کے فتح اللہ مختصر لیس اللہ الدین وقال ربکم دعونی سجب لکم هو الحی لا الہ الا فدعوه مختصر اللہ الدین بیادا نور سورتوں نے چکم شپک دی پدے کے ورے بانے شبہات اعتراضوں داغی جوابوں سورت حامی مسجدہ کے سلور جو اعتراضوں سورت شورا کے درے نوٹور وشو سورت زخرب کے یو نو آتشو سورت دخان کے یو نو نہ ہو تو بدی سورت کے یو دے
لس لسم اعتراض لسم شبا چې زمونږ دین زور دی موږ سره علما دي موږ سره محدثین دي زمونږ لوی لوی مدرسې دي موږ سره قطبان دي موږ سره ابدالان دي زمونږ دین متفق علیه دی ا تاسو یو څو ماشومان ناستی ستاسو نه مدرسې شته نه علما درک شته نو لحاظ دا دین ٹھیک دی سارا غلط دی دا کې جواب کوي تمہارا ٹھارا کې ثم جعلنا کالا شرط من امر بیا وګورم تا تالا پیو صاحب باندې پیو صاحب دین باندې من الامر د دین نه فتبعان دی پتروان شان ولا تتوا الذين اتبع ارم کو د خواشات دا کان چای نفی کی جاهلان دی د خدای په کتاب ستاو دا دین چې وای دا اتباع د هوا دا ستاو دا دین د جاهلان دا چې په قران نفی کی خانوان زما دین و زما دا دین چې مامور به دی اسا دین چې کم دی هغه اتباع د هوا دا لہذا ستاو دا غلط ته خانم حمیم الله په معنا دی او په خپل باندې اول ترغیب د قران تنزل کتاب دا ترغیب د قران ولی بیا بیا ور کوي یعنی په دې شوبات والا په دې قران غرض ده کې چې قران دی ول دې شوبات جواب نه شور کوله تنزل کتاب راته دې کتاب جانب الله نه دي چې غالب دې کدي کتاب قدر نو کا حکیم دې هر کار د حکمت ته تابم حکیم کی په ابد کی او دلال فقہ اصل دوابانی چې لایک د بل انسوک دې ان فی السماوات یقین فاسمانو پدمو کې خامخ دلال دې الله د بل نه دې الله دې اول شی ول رحمت کوي د فرض ایمان راوند کو په قران باندې او فی خلقم او پیدائش تاسو کې چې ته چا پیدا کړې اپا کې چې خارق په پیدائش دا کې چې خارق کړې دې من دابه جاندارونه آیاتون دلال دې الله دې د بل نه خواقوم لا چیقین که در اللہ پا کتاب بانی بل درم دلیل وقت لافی لیل و نار اپا بدلولو لیش پیادر آده که کلش پاو کلر آده اپا ایک جرا انظر اللہ میر سمای چرا ورائید دبر نمیر سخین سبب در رزق یعنی باران نو تازه که پدیبان مکا فدو چه دونا اپا چلولو دبادونو که سشه آیاتون دلائل دا اللہ دا بلنی چا اللہ برا بند کے یو اللہ جت روا دے وقوم لا چا قلب کی وی تلک آت اللہ ترغیب القرآن دا آیتون دا اللہ اللہ لوم دیلا فتح بانی بالحق چا حق کارشی حق کارشی دا خدای اولویت ثابت شی دا مخلوق اجت ثابت شی دا پیغمبران دا اولیاء فبی ای حدیث تو پس پا کم یو بیان بانی پس دا بیان دا اللہ نا ادا احکام دا اللہ نا دا بیمان راڑی چا با قرآن سمدی شی پس بس سمشی ان سمول کتاب قران قران منځ استه ده نو په بل کتاب نشته سمې ده استفهام ده په قران به سمې نو فکم یو بیان باندې پس د بیان د الله پس د کتاب د الله نه او راتون د الله نه دای به ایمان راړي ایمان نشي راړي به د الله کتاب په بل سبانه خانه نو ویل له کله فاکنا ثین زجر منکرون ته هلاکت فارد ارو درو نه درو خسي چي کوي عظیم مشرک چې مړي اوري مړي راته وسلیشته یسم آیات اللہ لول دی آیاتون دا اللہ چلو سیچ پا دی باندی علاقہ کلو سیچ سو محصور مستقبیران بیا گر دی زہان غٹ گرن ان کے ہوئی تو بدو تکیون خواتا پا دی دلت درس کی گی کالم یسم آیا تو باچی نی دی اوری دی دا اللہ را کلام تا ہتی گورا تا ہتی دی آیاتا گورا یاد تا کنا یہ دا دا تی تی آوری کنا تو باچی نی دی اور یہ دا کی دینش دی اللہ کتاب اس گورا باتی واوری بیا دی که دور خوان دی او دور دی که دور کشش دی چې دا وکړل جناتو اورېدلې جناتو وای صرف نه لیکل کنه فرمین الجن یا سمعوا القران نو چې راداش نو قالو وی بیا ولته ان ستو چپ شي چپ شپ شپ عجبیا تلې دي قوم ته نو قوم ته بیا څه کوم بیان کړې دا خو داسې کلام دی چې جنات اورې ورپسې صورت کې بیا ان شاء الله راځي په آیت نمبر 29 کې چې جنات نه اورې دي اته ځان ته د بابا ادم بچي وای بدبخت انسان اته ته اورې جنات غورا وای صرفنا آیت نمبر 29 ورپسې صورت کې وای صرفنا الیه کنا فرمل جن یاد کا چراوړل مونږ تا ته یو ډله جنات یو سمې قران چې غوکه کې قران ته فلم ما حضرو ار کا چې حاضر شو بیان د قران ته نوې ان سی تو یو دو بشارو چې چپ شي چپ شي یو په خلې چپ شي بل ته چپ شي بل چپ شي دا خلا شور شو نه اشاره باندې فلم ما کو دې ار کا چې پورا شه بیان د قران والله ترغیب پر ندی تر تو بیان پورا شو نه دا بل ادم والله الا قوم منذرین
وګرځې خپل قوم ته راورکوونکي چې ادب یې وکړ په ډومبای راځم کور ته ملک ته تللي خپل قوم له بیان کوي وایي د یو قوم ازما انا سمعنا کتابا بېشک موږ واورېد انا سمعنا کتاب موږ واورېد عزیزشان کتاب چې را لېږل شو پس د موسی علیه السلام نه نو دا خو د انجیل نه بد راغلی خو د انجیل ولې نه وې نو دې دوه جوابه دي یا خدا چې دا تورات چې دا انټرنیشنل کتاب هغه زمانه کې انجیل خدا کی خلاصہ وا کوش یادا جی په دینی یہودیت باندې جنات زکه خپل دغه تایید کړي تصدیقون کې لما داغه چې مخکې دني یا دی الحق لا رخی حق تا ګور جنات وای قران حق تا لا رخی الا رخی فطر د لار نه ګور جنات وای چې قران کړي سرت مستقیم ته سره نه غي ابیا و قوم ادمه عجیب و دای الله ومن ای داغی دا اللہ پیغمبر داغی وی دایی ایمان رای فدی داغی وانی یا پا اللہ وانی نو بخن باو که تاوتا دا گناہ نستاتو اب بچ بکی ساوتا آزار درناک نا چاچو اونا منو داغی دا اللہ قرآن تکی ناستو نو نده ده کم درکون که اللہ پا دنیا که دا اللہ عذاب براشی دان باتی بچ نکی اولای صلاح من دنیا اولیاء آنے بیدالا بیدالا سوک مندگار او دا کزم پا کارا گمراه که گورا غا جنات سنگا تکرر کئی او دا مسلمان ځانته وای او قران واوري اروان شي ثم يسرو يسمع ات الله او دې اتون د الله چې لسته شي پد زمونږ د ادب دین خلک خبر نه چې لسته شي ثم يسرو مستقبلا بیا وګرځي ځان هټ غنون کې کان کلم يسمع تبا چې نه دی اورېدلې دي اتون لرا داس روان شي فبشرو زيرو کدي سوره په عذاب درنه چې قران واوري کینی وطنه وذا علم من اتنا شيء او کله چې پوشي زمنګ د آیاتونو په یو مسله باندې وی تخذا او دعا اون یو غل ټوک عمل نه کوي مولاده امی خو اورینا امولا ک فرض کو اوری خبر شي اپی عمل نه کوي نو اولای کلم اعظمون دا کدن دی له عذاب رسوا کون کړي مخک ته دینا جهنم ده ولا انهم اپا دا ورنګ دی تا اغه چې کړو دې څه شي هغه موز روزي زکات هغه باندې فائدہ ورنه چې قران ته کنه استه عقیده سمونه شو هغه موز روزي حج زکات باندې فائدہ ورنه کی هغه خیراتونه ولا ما انا هغه چې نیولې بيد الله نه اولیا ابا باغان به بچت کړی شي ولا ما ذاب ناظم ادې لا ذاب له ها ذا هدن دا قران کریم سراسر هدایت دی ها ذا هدن مدارک وای وای ها ذا کې اشاره ال القران ودل عليه والذي كفروا بآيات ربهم نور پدی دا په دلیل چې ودان نمبر قران دی توش بیا وای هاذا ودنی وی نو مطلب چې هاذا کامل فی الهدایت دا قران کریم کامل په ہدایت باندې کما یقول لك سنت خلق وی زید رجل یا زید رجل کامل فی رجولیته دا هاذا ودان دا قران کې کامل په ہدایت باندې ہدایت پدی کے دیکھا بل سکی نشتا ندی وجنا حدیث کرا دی و من تغل ہدا فی غیر چاہ تو قرآن نہ علاوہ پبل کتاب کے ہدایت طلب کو نو پبل کتاب کے ہدایت طلب کو نو ضل اللہ اللہ بے گمراہ کی ہدایت قرآن دیکھا ہدا للناس ہدا للمتقین ہذا ہدن ہذا بلاغ للناس دا دور نصوص دی والذین کفروا بآیات ربهم اقدان چن کارو کو پات در خو باندې وینه دی کی ہدایت نشته علماء تابو ملشن کدی کی ہدایت منل نور کتاب نو وی قتل خدای ما عقیده کج بده کی ہدایت نشته نو دا خل کو کتو چ تند تور کړی دی کنه کدا مخ مزه ل تور کی کنه ادم لم زال تور کی په مغل په غټو باندې نو بیا به مزام نه بچی شي د خدای د کتاب صدا به ته ملاویږي اقدان چن کارو کو دات در خپل نو دی کی ہدایت نشته نو دیل د عذاب عذاب درناک نه او سلورم دلیل الله غذات د قران چرال گله آزاد د تابع کړي تا دو فر دریم لتجری الفلک فی د فر روانه کی شته په دې کې حکم د الله اده فر چولټوي تا ته من فضل د رزق الله نه د دریاب د دریاب تجارت فضل وي دیو جن کم خلک چې دریاب کې تجارت کوي لکه جیازونو کې انا غ فضل لکه ډیر برکتی
کنن سبا چین نه خلق په دریابونو کې دغه راړي کنه په لانچونو کې په دریابي جهزونو کې نه کې څوره فائدې خلق کوي ولا لګو تشکرون خامغه تا شکر خامغه شکر ادا کوي د الله اوس پینځم دلیل آتا به کړی ساتو پر آسیو اسمانونو کې اوس په ځمکه کې جميع دا ټول د الله نه جميع یعنی اعتقدو عقیده ساتي چې دا ټول د الله نه دی ګورې دبل چان دی بل چا نہیں تابع کری نہ ولی نہ فرق نہ بل چا ان فی ذلک الایات نہ یقین فدی بیان کے خام خد دلالی دا اللہ دا وحدانیت دا اللہ دا بلنی چا اللہ بلاگ دا بلنی وا قوم لا چ سوچ کے دا اللہ فی کتاب کے او طریقہ تبلیغ قل للذین آمنوا وا قسان تا چویم اللہ مسلا چ لاگ دا بلنی او اللہ دے یغفر للذین مخدڑی غفرہ مانا مخڑول مخدڑی دا کتان چقیدہ نساد عذابون دا اللہ یعنی دا اللہ نہیں ری کہ قرآن تا نکینی دا اللہ دا عذاب نہیں ری گی دا مخدر سے وارد دانا چھو جوڑ فیدا کا دیا لیج دیا قوامانا دیا فارچ بدلور کی اللہ او قوام تھا پا آقا ماں چی دی کون کی چالو علی سزا ورکی تا تی جدا شا من عمل صالحان چاچا عملو کا نیک عمل نیک دا کم دا صورت ہے مکی دے کن نیک عمل سزا ہے قرآن زکول بیانو چاچا مال کنه قران زکه بیان وک عقیده سم کړه فل نفس فائدہ ده ده و من اسا او چاچ بد مال وک بد مال چې قران ته کې ناس اسا فعل ان سزا پر نفس ده بیا رب ستاته واپس بکړې شي او دلیل نقلی فارت تسلای چې دا خبره په تورات او انجیلون کې وو چې الله رحمت کوي ولقد اتینا بنی اسرائیل کتابا تذکر کړو موږ بنی اسرائیل لک تورات والحکما والحکما اپوا پدین بانو نبو پیغمبری پیغمبر پک راغلو ا خوراک مر کړه ایت من طیبات پاک دا خوراکونه ا غورا کړي نو په زمانه د خپل د په زمانه د هغه د مخلوقات باندې اور کړه مونږ ایت واضح دلائل د خپل دین لای خلاف نه ک په دغه دین کې مګر په دان شراغلو ته پوا ولی خلاف وک بقیان بینم د وجه ستانه په مسوک د پر سره پیرامل شل له ځوانه عقیدے خراب کر خلق کو فزد اناد ان ربک یغلی بنا یقین رفتا پہ طلبو کے پین دی کہ پرد کم دا وسیلی دا زوات و دا مال و دا یہود نہ راغل دی خا دا دین نہ راغل دی تو دمنگ دی براوا غسے تنا اختلاف پیدا کہ قران و فضل اللہ مخلص لو دین اللہ نے مرغو دو رب کو تدور کو بیا ادے نو وسیلی دا زوات دا یہود نہ راغل دی باقیان بنا فما اختلفوا نہ خلاف نہ اکڑے دئی پگا وادی دین کے مگر فرض دانے چراغ دئی تا علم یعنی علماء دا غزمانے اس خامولیانو بغیم بینام علماء و تا پدید باروی دا غی پا دا غم گلو علماء خونی بیدتی بس حالیمی بیدتی غم مولاوائیو مگر فرض دانے چراغ دئی تا علم یو مولاوی یو حالیمی عالم چې خدای کتاب بینه و خیده توحید پیسې په دین نه ګټي پیسې په لګې د عالم دی اچ پیسې بګړه مولا دی آیا مثلا د بین دغه مولا صاحب دی پد خلاف نه کړی مگر پردانه چراغ لوي تا علم ولی خلاف بغیان بینم د وجه زد زداینه په من خپل کده حق پر سره یقین رب صاحب فیصله بو کې پوهیږي چې فرض قیامت پاتې کې دی فای کې اختلاف کون کی ثم جعلنا کا بیا میو ګرځوي ته دا څنګه شوبه دا جواب دی جو زمنگ دین مامور دے زمنگ دین مامور دے زمنگ دین زور زور دے علماء دی نا تا تو دین خواہشات دی تا تو پس دلیل تو مڑی رحمت کی گی اتا وے یا رسول اللہ اشتے تا دلیل دے اتا وے وسیلے اشتے تا دا خو اعتبار خواہش نہ مڑا ثم جعلنا کا بیا میں گور دو تلا تعالی علی شریعت نا پے او صاف دین بان میں امر دین نا صاف دین چلے لو ہا کنہ ہا نو فتبیا دی صاحب دین پر روان شه صاحب دین قران سنت عقیده قران عمل سنت ولا تتبعوا الذين لا يعلمون اتابع دار مکو ده خواشه دا کنه چې نه پیدا الله په کتاب دا ځنه چې کلی جوړ کې وسیلی دیو ته زوات دیو ته اعمال دیو ابدال دی قطب دی دا خبر پرې ده انم یقینن دی دا خواش په چروان دی لا یغنون کمل شه پیدا بدن کې تا ته تعذاب دالله انسه شه ندیشی بچ کوله ایقنان ظالمان چی باد دی دوستان باد دی خپلو که دیو دی او اللہ دوست دی متقیان تا متقی شا عقیده قرآن نده که عمل پسنده تو که تبار اللہ بای دوشی بیا ترغیب قرآن تا ها دا دوستی پده ملائی دا قرآن کریم
رناگان دی دڑا دفار دخال کوئی دلائل دی آیدات و رحمت لی قوم یقین آپ قوم لچ یقین کہ اللہ پہ کتاب ہم حاسب بیاد اجر آئے گمان کیا کتان ایج طرح یعنی اکتسبو چوے اکڑا گناہونا شرکیات بیراد نو گمان کئی آن نجارم چوبا گردمنگ دی پشانہ کتان چوئی مالا مسئلہ چو فتح اللہ مختصن اللہ الدین وامر صالح عمل کنے نور تے بیان کئی یوشان بے کنا نا نا چھے استفام دے انکار دے نا سوا اما حیام برابر دے جوند معاہدینو ماتو برابر دے مرد معاہدینو پا دنیا کم دا اللہ دوستان دی مرد نبان دا اللہ دوستان دی پا دنیا کم خلقو تا خیر رتی فس دا مرد نبان خلقو تا خیر رتی دا شاگردانی بیا لگیا شیخ القرآن کو نیشتے منگ لگیاو اگر اللہ کتاب بیانا سوا اما حیام یا سوا اما حیام بیرتیان تکراو کردے هم زمیر برابر دے جوان دے بیرتیانو دے دین فروشو امر دے دین فروشو پا دنیا کی اما دے دین دے پارے و زہر قاتل دے دین تباہ کئی افس دے مردم کام بختان چکے دین تباہ کئی دے شاگردانی شرکیات بیرات خوری پا دنیا کی اما گند خوار کرو گندونا اپا مرد نبارم گندونا خوری یعنی خو مردی لیکن دائی کتابون ہے لیکن کتابون خلو گرہ ہے پلان کی سے پکے دا نہیں لکھ لوگ مڑی ہو رہی وہی سمے میں ہوتا کتاب لکھا کسی لکھا پنجاب والا تشویش صدور اگر تشویش صدور کی وہی نشتے چمڑی ہو رہی تسکین صدور تسکین وہ قرآن میں لائے گی دا بندہ کتاب تسکین میں لائے گی او تشویش تو قرآن میں تشویش صدور نکلے سوا سا ما کمون نو دا مر نبار مخلق گمراہ کئی دارے نئی کتابونا یا سوا نا استفہام کو آخلی آیا برابر دے جوان دا معاہدینو آ جوان دا مشرکانو و مماتو آ مر دا معاہدینو آ مر دا مشرکان برابر نا نرے برابر سا ما کمون بد دے آشی دے یہ کئی و خلق اللہ سماتو الارض افیدہ کری اللہ سمانو از مکی چی حق کر چی ادھے فار چی بدل ورکر چی ارو نفسا پس آپ دا چی کڑی دیتر پر دیاتے نہیں شکرے افریتا بیاد اجر مشرکان تا افریتا مہت تخذ اللہ و آو آتوی نیا سڑے چی نیو لے اخپل خواہش اخپل آجت روا ویڈا میں غواری نو دلیل سے شرے ویڈا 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 میں غواری نو ویڈا تا دے خدای ہوئے کانا پر ٹولو کی بد الہ ما عبدا تخت السماء الہ ابغض الى الله من الهوى حدیث کرا دی یعنی دا اسمان دلان دے چکم مبغوظ الہ دے خود خدا پہ دربار کے اگا خواہش دے یعنی دا طول مسئلہ دا خواہش نہ خراب شد یا روی دا گمبتون پیدا تولی دا خواہش دا گمبت پہ چاو درو دے تاس پہ درو دے گمبت خود ناروا دے حدیث کرا دی چھے پہ موہ پہ قبروں پہ گمبت نہ جوڑے اور دا خلق والا سی رہے خلق سانیمات ہم خڑی رہا دی داستا خواہشات دی خانا افر اعتمہ اتخذ اللہ ہو اعتوین آسو کا اتخذ اللہ ہو چینی والے دا اقبل خواہش ہوا اقبل الہ اقبل خواہش کتا دا اللہ بندہ وے تا غبا الہ اللہ نیول دا اللہ کتاب نا مری مسئلہ سدہ کڑیو کنا اور پیغمبر سنت نا نو تو وای وره دې کې ثبت کار رې دا ستا خواهش ته ول دوا ثبت کار رې په جمع باندې او دا ستا خواهش ته ول مړ په دړم بر خیرات ثبت کار دا ستا خواهش ته خانه نو ته د خواهش باندې ته خدای الله باندې او ضل الله لا علم ا ګمرا کړ در الله علی علم سر دې علم نه ما علا په ما دما سر دې یا علی علم په خپل علم سر الله ګمرا کړ دې وا ختم علی سمعی امور والے اللہ پا غگون دا باندے اپڑا دا باندے اگر دول اللہ پسترگو دا باندے فردے چل خدا کتاب باندے پونشی وفاما یہ دی سوک دے چل عربا سمکی دا تا من بعد اللہ فضا اللہ نا فبی ای حدیث من بعد یومینون آگا خبر شپاکم نمگرات کی چیرہ شوا چل خدا پا کتاب سمنیش سوک بے سمکی نسا میگو سا افلا تذکر اول فان ناخ لیم زدی نادی نا ٹکی گی وقالو اوائی دی ما یا اللہ خیاتونا دنیا نئے دام اگر جواندنگ دنیا اول دا خواہش تابدی شی بیاد دہری شی
اوای دی ماهیا الا حیاتنا دنیا نه دا مگر ژوندنګ د دنیا دی مرو منګا ژوندې کوګما او ما هلکنا الا دار انا هلاکه منګلا مگر مرو د زمانه وای ما شومان پیدا کیږي بډاګان لري وای نو دا قانون زم غلط بیان کړ دا کله کله ما شومان ورشي ځوانان مرشي بډاګان پارشي دا د زمانه زمانی مړولې بیا ترتیب وکړو کنه دا کته چې ترتیب کراغله نیکمخ کراغله زم ورپسې راغله نو سه رست راغله نو په کار راځي بری تر کتلم کړه چاول نکتله بیا پلارته بیا زیته بیا نو سهتله نن نو سه نیکه ژوندې ور دي کو ژوندې نو سه لاړ شي ځواني د پیندو کالې لاسو کالې شلو کالې دا قانون خو غلط بیان کړه چې ګلمنګه مرود زمانی سره مرو ژوند کیو نه دا غلط ته و ما لم فی ذلک من انیشدل فدیوان سدل بدل لگیا دی انهم الا ظنون دی دی مگر کو مگر اٹکل یان او کل جلو سیشی پر زجر من پر انکار دا قرآن او کل جلو سیشی پر منکر رو مانی زنگ آیتو نوازی دا توحید نو نوی دلیل دی مگر دا چی وائی اراولی زنگ مشتران کی چریش دی زنگ مشتران دی وائی مشاق شس وائی یا زنگ مشتران جو اندی کئی دا اس وم دلیل و اللہ جو اندی کئی تا تو بیا بمر کی تا تو بیا بجم کی تا تو اختیار اپار قیامت ابھی نے بتا ہر مت جا سیا تھا نا پڑ میں خفرات جیسی کل امت ان ہر امت تدعا الی کتاب را رب البشی عمل نامی داغتا نو تا بوش الی امت تجداونا دا ساعت نندر دین دا ساعت سزا بدل در کل چتاوتا دا غشتا تو کل ها دا کتابونا دا عمل نامی دنگا دا یعنی منگ دنگ پر اختولی کلا یعنی تگو علیکو بالخاق بیان کری تازوان پورا پورا انا کن اقنانو منگا چلی کل منگا آج تا تو کل نو اللہ خود نے لکھل پرختو لکھل کرنا نو اللہ نسبت دزان زکر اللہ پوک میں لکھل فام بشارت من کو فام ملدین آمنو ہر چاہ کتان دیجئے ویم اللہ مطلع چفت اللہ مخلص اللہ دین بل سوک لائک دا بلی نیشتے بل سوک آجا ترا مشکر کشاہ نیشتے آمال او کنے نور خلق تے ورخ سولا نو فیض خلوم ربون فی رحمتی نو دن نبکی دیل رب زی پا میرا بانتی اخبر لگی جانتا او داد کامیابی اخکارا اس تخوی منکرین تا ہر چاہ کدان چھے انکار ہو کہا دا قرآن نا فتح اللہ مخلص اللہ الدین نا انکار ہو کہا نا یا رسول اللہ مدد شے یا غوث اللہ مدد شے نو افلام دتا بوئے لشی یو قالو لہم آنو زمایتون چلو سیشو پتا سوان دے تا بزان غٹ گنا تو تا نکی ناسے کنا وکن تم قوم مجرمین اوائی تا قوم مجرمان او کل چھے بوئے لشو ان وعد الله حق یقین الوعد الله اختیار حق او قیامت چه شک نشه بری وی وتا تو ما ندری من پویو چه سه شه قیامت ان ظن من یقین کو مگر گمان ان یو من یقین کو ان کی استثناء د شی نه فائدہ نور کین بلکه دیتا کلام طویل ویل کی دیتا کلام حشو ویل کی لیکن ان ظن لظن من گمان کو من گمان لکا ما ضربت الا ضربا ما نو ولا بغر ول داس دي تما چ ول نو نو دي تا وي طریقہ د استخدام چې دی ول لفظ یو مانو کې هدا بل بل مانو کې مو امام مبارد رحمت الله علیه خپل باندې پورا کتاب لیکلی چی پہ یو لفظ پہ یو جملہ کی یو لفظ دو دل راشی لکا جزا سیت سیتن دانا چی سزا دا بادائی بدی دا فشان دا گئی نا جزا دا سزا دا بادائی سزا دا فشان دا گئی بادا دا دا رنگی ربنا آتنا فی دنیا خاصنا فی الاخرہ خاصنا پا دنیا کے نیک رہا کہ آخرت کو نیک ہے سرابہ سکے نا دنیا کے طاقت دنے کہے کول رہا کہ آخرت کی عجر رہا کہ دا رنگ دلتا روم بے زون پا مان دے یقین قرآن کی زون پا مان دے یقین را دی اور اس زون انہ دونو
ان دن منگ یقین نہ کہو صاف خبر مگر گمان یو خیال را دی انی منگ یقین کہو ان کی دارو سے پھر دلیل ہے چڑم بے زن پمان دی یقین دے انی منگ یقین کہو ان کی امام ور رحمۃ اللہ المتوفا 270 دو تا ویا کو فات شیر اکبر مستقل رسالہ کلیا چ دات دات زنو پ طریقہ دے استخدام حل کے او بدالم اثر ظاہر بشری تھا بدائے داج دے کرو دے خود دنیا کو تو بد عمل نہیں کھانا دے خود دا منگا گیار ور کو یا اولے او تسجدی کو یرا مدد چھو تو دا نیک عمل دی دے دا پتہ ہو لیش دا خوشیر خدا ہو یا دا دے چھے کمدر میلاد مناوی ورسو نہ کئی درنبار دا خیرات کئی مڑو پا دا ہو نیکی ہو تو ہی کھانا سالوی اختائی کئی دا نیکی ہو ہی دے تا پتہ ہو دا نیکی نو ہا دا خو بدی ہو حق قرار بش دے تا بدی دا آج دے عمل کرو او نازل بش بدی بانے صدا دا چودی پای پر ٹو کی کون کی قران پر ٹو کی کولک پر است پورے وقیل الیوم ننساکم ابے لشن نن ردی دا تا تے پریم خدای تا تو خپل رحمت نہ لکتن چ پریم خدای تا ملاقات روز شدا دے تا تو قران تا نہ کی ناسی لا گوے تا تو قیامت نہ من کنا ازا سا زور دے مالک من ناصرین ان بے تا سو کیم دا دیاں ذالکم درنگے بے تا تو معذب بیان نہ کوم پدیو جو مستا سو نیولو آیاتون دا اللہ پٹو کو باندے ادو ککڑ وے دو کک چولے تا سو جو اندو دنیا پدن در دی نمبشی وتے دئی دی جانم نہ ان و دئی مولا متیا منظور کرشی نو فل اللہ بیا دا ور توین خاص اللہ علیہ سی پدن دو اولیات پاس مانو کے اپزما کے او پاس فل الحمد بس خاص اللہ علیہ صفتوں دے خدای تو چی رب دا اسمانوں دے عرب دا زمکہ عرب دا مخلوقات دے دری دا رب رب دے انسان دری حالتوں دے یا ما شموالے زوانے بڑھا والے تو دری وارو کے زمان عرب دے یا دری جواندون دی یو دا دنیا دے یو دا قبر دے یو دا آخرت دے تو دری وارو جواندون کے زمان عرب اللہ دے بل سوکنی دے ولو کبریا ہوں ادیا اللہ علیہ لوی دا فی سماوات ہے پسمانو پسما کے او دا اللہ غالب دے خواندے حکمت تے آسمانو کی دوک دا اللہ پشان نیشتا پسیفتنو کے لے سا کمیس لیشے ہم انا پسما کی دوکتے نو مقصد دا صورتو جواب دا لسمی شوئے چھ زمانگا دین مامور زمانگا دین چکم دے دا مامور بھی دے پدے کلو لے علماء دی محدثین دے زمانگا درسی دی تا تروام شمان لکان دی او تا سر خوصو لوی علماء نیشتے تو دم دائی جواب آیت نمبر 18 کے سم جالنا قلا شریعت من امر فتب ولا تتب او الذين لا يؤمنون اغا لا علمون خواہشات پس مزا زوائے مخلوق